مونږه ما بنیامین دوز 10 کلاس ته تعلق لرم. مونږ چې کوم سکول لای د مخ کې داسې و چې جوړ وو اوس ویرون شوارې ته بو شوارې دغه د وژنه د مونږ د غړی ضرورت ته چې کوم سکول بیلډینګ شو باترومونو تکلیف ته د سہولت مونږ لنی شته رای بل مونږ دا غوړو چې یاره لیبارټری شو او بل چې کوم د سکول لای نو سکول وسم ویرون دی. مو نوما میرنواز دو زل دکی ایس ایس ٹی پوسټ باندې يم تاسو وک سو ټول خیمه خیمه دی و خپل ارشی خپل وینو تاسو او په داسې حالاتو کې دغه بچول مونږ دغه سکولینګ روان دی مونږ سکول تعلیم چې کنه دوه سلوي اسون کور نه دی خو مونږ چې رښتیا خبره وي تا په غاټو زړونو سره اکسپټ کړی دو مخکې روان کړی دی او بوزو به ان شاء الله مونږ ته حوصله او چاته دی.